ډیره مهرباني رو آئینی ترمیم خو آلریډي خو تاسو موږ وګورو نو ستاسو په پاڼه د میډیا په پاڼه د ټی وی ګانو په پاڼه حکومت په شرمو نو شرم آئینی ترمیم لا راغلی نه دی او حکومت چې کوم کردار ادا کړ دا تیر درې هفتې چې د دې آئینی ترمیم په اړه کې کومې خبرې وشوې او کومې طریقې اپنا وشوې په هغې زما په خیال حکومت ډېر زیات تذلیل وشو بلکې حکومت خپل ساک بیل او داسې نو پکار دے تا اول نه او تیارې پکارو آئینی ترمیم راځي آئینی ترمیم کپ نه دی منګ 18th امندمنټ زمنګ وخت راغلی دی 18th امندمنټ باندې پورا یو کال میټینګونه شو سد پاسا پنځه سوا میټینګونه شوې دي دونه ورځې نه پتن لګی چې پنځه زره کو سونه ګنټه میټینګونه شوې دي او بیا یو داسې اتلسم آئینی ترمیم د قام په مخ کې یو داسې ترمیم راغلی دی چې په هغه دغه وخت مکمل اسمبلی متفق وو دی د شپې په تیارې کې ترمیم راوسته ترمیم نه سو خبرول نه او کوشش یې کوو چې اتلسم آئینی ترمیم ته جوړ کړو داسې خو نه کیږي لہذا هغه کې ډېر داسې نقطې وې چې هغه کو خدای مکه منلې شوې وې نو موږ او تاسو ته ژوند ډېر ګرانو موږ او تاسو په سبا په لار تلو چرته یو فوجي سره به موږ جنګېدلې وه زه او ته به پکې ذلیله کېدو دونه داغه اوس هغه خبره ته موږ اوخ کړې متفقا خو هغه مولانا صاحب دې کریډیټ ورته ځي خو هغه نورم هر چا ته پته ده چې چا څه کریډیټ حاصل کړی دی هغې ته دا کریډیټ ځي چې هغه نقطې تي اوتی دي تر څو پورې چې پیورلی د عدالت خبره ده بالکل وخت راغلی دی چې د پارلمان بالادستی دې قائم شي او دې وخت کې فائدہ ضرور زه درته په ساده ټکي کې وایم ټول عمر په پارلمان چې حمله شوې ده نو هغه د دفاعي ادارې او د عدلي ادارې ښه شوې ده یوازې یو ادارې چرم نه ده اوس دې وخت کې موږ ته را فائدہ ده چې دفاعي اداره د عدلیې په مقابله د پارلمان پشا ولاړه ده نو چې دفاعي اداره د پارلمان پشا ولاړه ده نو نن چرته په دې 50 پیتو او یو کالو کې موږ ته دا موقع ملاويږي چې موږ دې د پارلمان بالادستی په عدلیه قائم کو او کو د عدلیه خوخی یا نی خوخه موږ د په پارلمان کې داسې قانون سازی راولو چې هغه د عدلیه په ازادۍ باندې اس قسمه سوال نه راوچتای خو چې کم د عدلیه د ازادۍ نه بیا خپل ذاتی فائدہ کم چې دا اگر مانا جج صاحب نو مېریږي کانا به ورته وی سوري د الفاظ زما افتخار چودري د افتخار چودري نه مخکې خو یو عملو خو د افتخار چودري نه پس چې موږ وکتل او د پاکستان د جوډیشری نه بالکل ډاکوان بدماشان جوړ شوی دي چې غبا دلته یو جج راغلو هغه ډیم والا بابا ثاقب نثار هغه په کار په میډیا وچ پینځ شپږم پیګان خو خوړل ما ته غپ لہذا دا کار کردار ختمول غواړي او زما په سوچ د پارلمان د بالادستۍ لپاره چې څوکم خو هغه نن مسلم لیگ قانون راوړي کو د دې پارلمان د بالادستۍ لپاره سبا پی ټی آی قانون راوړي کني زما دا مراد چې ویم پی ټی آی والا وایي چې خدای یو دی زه به ورته یم چې بهشکه نور داغې نه خوا دی خوا نه هغې سره خبره منم او نه هغې سره قدم اخلم خو که د پارلمان د بالادستۍ لپاره هغې هم سبا قانون راوړي موږ به په کار دی چې ملګري یو عوامي نېشنل پارټي تاریخ لري چې موږ د جمهوریت لپاره او د پارلمان لپاره ووټ نه موږ د ځانونو قرباني وو ستا رور مې جوند کې دا دواړه خبره یو بل سره تړلې ستا ماشي پرمختګ به اله کیږي چې ستا په خوره امن چې په یو خوره امن ني په هغه خوره به روزګار ني په هغه خوره به تجارت ني په هغه خوره به صنعت ني په هغه خوره جوند ني نو چې ته د امن ضامن نشې کېدی ستا خوره باندې معیشت یا معاشي پرمختګ دا د افغانستان مثال کومنګ والو نو افغانستان هم شان چلیږي په مخامخ هلته دهشت ته خدای امریکای نه جازونه ډک ډالر را روان دي او افغانستان کې نن سبا کار روان دي کردار روان دي د افغانستان یو روپۍ قرضه نشته چې دغه خبرې نه ستا په بدمنه کې ستا معاشي پرمختګ ناممکن نه دویم د دولسو کالو نه تا باندې هغه خلق مشري کوي چې هغه دا نه غواړي چې د دې قام معیشت ته پرمختګ وکړي بلکې هغه ټول عمر دا صبح د خپل د کچن د خرچو لپاره چلول لس کاله پښتونخوا حکومت د بنګالا د کچن خرچې لپاره چلول د پرویز خټک دور دې موږ نه رو
د پرویز خټک دور کې 500 کالو کې یو پروجیکټ راغلی دی د بی آر ټی په کم کې چې دوه دیرش ارب روپو سکینډل ښکاره پروت او هغه دوه دیرش ارب په 2013 کې په الیکشن کې د دې قام پیسې د دې قام خلاف استعمال شو او یو وار بیا هغې ته حکومت ملو شو او بیا موږ کتلی دي چې په هغې 500 کالو کې چې عمران وزیر اعظم هم دې صوبې ته یو روپۍ نه ده راغلی دې صوبې ته اړو حق نه دی ملو شوی او نن ډرامې باز بیا خپلې ډرامې کوي بدقسمتۍ نه زما صوبا په دې شکل عدلی ادارې کمپرومایز کړی ده چې دریو کالو نه درې ځلونو ټرینورز نه هم یو قسمه پارټۍ ته د دې صوبې اختیار ورکوي هغه پارټۍ د دې صوبې نه ده د هغې پارټۍ مشران د دې صوبې نه دي د هغې پارټۍ نظریه د پښتون قام د پښتون قامي فکر د پښتون د ترقۍ نه ده لہذا په دې 12 کالو کې پښتونخوا معاشي طور ترقی خو نه کړه بلکې الټا موږ دې وخت کې 1500 ارب روپۍ دا صوبه قرضدار رور مې 1500 ارب چې زه یادوم زه ورسره دا هم وضاحت کول غواړم چې په 2013 کې عوامي نیشنل پارټۍ حکومت ختمې ده نو دا صوبه 80 ارب روپۍ قرضدار د اوه څلوېښتم نه 2008 پورې 80 ارب د 2008 نه 2023 1500 ارب موږ دې وخت کې قرضدار یو معیشت خو زموږ دا حل دی نن هم زما معیشت زما د صوبې معیشت د عمران د خلاصېدو دپاره خلاص استعمالېږي د هغې د جلسو دپاره استعمالېږي زما د پښتونخوا ټوټل حکومت د اسلام آباد د تخت او د لاهور د تخت د جنګ دپاره استعمالېږي رالو د امن خبرې له نورور هماغه مشران چې د 12 کالو نه ماله معیشت تباه کړه هغې نظریاتي دهشتګرد دي هغې نظریاتي د دهشتګردو ملګري دي هغې نظریاتي د ټي ټي پي اتحادیان دي دا دواړه ما اول نه بچغې والی چې دا دواړه د یو خر غوږونه دي خو یو سیاسي وینګ دی او بلې د ټوپک وینګ دی هغه دواړه په مشترکه طور دا کردار ادا کوي چې پښتون قوم او پښتون خاوره دی په یو داسې اور کې ورواچوي کم اور چې د دې قام دشمن دی کم اور چې زه دا ګڼم چې د دې ملک هم دشمن دی خو زما دا غلام ملک خپل آزادانه فیصلې نشي کولی دا د امریکې غلام دی دا به د امریکې د خوښې فیصلې کوي او د امریکې دې وخت کې خوښه دا ده چې په دې سیمه دې اور بل شي چې چین دې ګرم اوبو ته ونه رسي لہذا موږ ته پکار دی چې کردار دې ادا کړو زه دې وخت کې کو ایر کم د خپل پښتونخوا پولیس تاریخي طور زه د پښتونخوا پولیس ته سلام پیش کوم چې کله په دې جنگ راغلی دی نو په دې خاوره کو عوامي نیشنل پارټۍ په طور د سیاسي ګوند دا خاوره خپله کړې ده د خاوره له خپل وینه توی کړې ده نو د دې خاوره پولیس دا قام خپل کړې دي او د قام د پاره قرباني ورکړې دي او نن چې ضرورت راغلې دي نو هغه پولیس ټوپک کې دي او لګیا دي هغه کار چې زو تاسو چې هغه د حکومت خلاف خپل आवाज اوچتې د پولیس ته سلام.